د نجیب الله ترک اړوند اړین معلومات بلاسم روختون کې نجیب الله ترک د وش په بستر او ډاکټرانو کرکټ بورډ ته ویلی چې دا سړی لوی ستونزه لري، یعنی مازغه سم کار نه کوي. دا باید دلته ډیر وخت تیر کړي ترڅو وضعیت کې بدلون راشي، خو کرکټ بورډ په روختون کې د تداوی او بستر د پیسو لویرې نجیب صرف د وش په هلته وساته او روختون نه خارج کړو. بیا د شپږیزې د ختمېدو نه دوه ورځې وروسته نجیب ترک د مس عینک ټیم ته د شپږیزې لپاره قرارداد شو او حساب یې ورسره خلاص کړی و. د کرکټ بورډ څخه یې غوښتنه کړې وه چې زه د علاج لپاره پیسو ته ضرورت لرم، که پیسې نه راکوئ نو تاسو ما هند یا پاکستان ته ولیږئ. کرکټ بورډ ورته په جواب کې ویلي وو چې موږ سره پنډ نشته او ته شکر دی اوس ښه یې. د بلاسم روغتون د رپورټ په اساس نجیب الله ترک باید شپږ هفتې د ډاکټر پښتون کې بستر پروت وای، خو بدبختانه چې هغسې ونه شول. که تاسو د نجیب د ټکر ویډیو لیدلی وي هغه هیڅ په خود کې نه و. کله چې په سړک باندې اوړي هیڅ داسې فکر نه کوي چې زه په سړک روان یم. نو تاسو اوس د دغې بېغورۍ او غیر مسلکیتوب ذمهوار څوک ګڼئ؟ دا زموږ د هیواد څومره لویه بدبختي ده چې د کرکټ بورډ د ادارې عمومي مشر د کرکټ د اصولو نه ناخبر دی او د لندن نه د الطاف حسین غوندې له ویډیو لارې کرکټ بورډ اداره کوي او ورته ناست دی. یو څو کسان چې لږ پوهیږي هم هغوی یې د خپل معاش او نوم لپاره د یو انسان ژوند اخلي. بس کومه کومه بدبختي به وجاړو. د نجیب الله ترک روح دې خاد وي. د نورو اړینو او ضروري معلوماتو لپاره زموږ شاندار ټی وی پاڼه در سره خوښه کړئ.